خبر جولگا کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا اندېښنه دغه شورا افغانستان کې د ترهګرو ډلو د ګواښونو د زیاتوالي په تړاو اندېښنه څرګندوي. لغمان او ننګرهار کې دوه جلا پېښې. لغمان کې پر امنیتي پوستو د طالبانو برید پر شا تمبول شوی او ننګرهار کې د امریکا بې پیلوټ الوتکې برید په ترڅ کې شپږ تنه طالب وسلوال وژل شوي. او د کډوالو په اړه د ټرمپ نوی فرمان. ټرمپ به راتلونکو ورځو کې امریکا ته د څو مسلمان هیوادونو د ورتګ مخنیوي په اړه نوی اجرایي فرمان صادر کړي. د لوی الله په سپېڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. تاسو له یک څخه د دولس بجو خبري ټولګې لیدونکي یاست. زه مسعود احمد شیرزی یم. د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د ګواښونو د زیاتوالي په تړاو اندېښنه څرګنده کړې. د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي افغانستان کې د طالبانو، القاعده، شبکې او داعش ډلې په ګډون د ترهګرو ډلو ګواښ ډېرېدل د دغه شورا جدي اندېښنه ده. دغه راز دغه شورا کابل کې د تېرې ورځې ترهګریز بریدونه غندلي او محکمې ته د عملونو د ایستلو غوښتنه کړې. پاکستان کې د ایکو د لسمې غونډې ګډونوالو افغانستان کې د سولې ټینګښت او ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزې ټینګار کړی. دغه غونډې په اعلامیه کې ویلي چې په سیمه کې ترهګرۍ سره مبارزه یو اړتیا ده. د دغه اعلامیې په یو برخه کې راغلي چې د سیمه ایز اقتصاد پراختیا تلپاتې سولې ته اړتیا لري. د ایکو غونډه چې پاکستان کې جوړه شوې وه دورهیي ریاست یې په رسمي بڼه له آذربایجان څخه د کوربه هیواد په توګه پاکستان ته ولېږدول شو. طالبانو تېره ورځ په لغمان کې پر څو امنیتي پوستو برید وکړ. د لغمان ولي ویان سرحدي ځواک وایي له امنیتي ځواکونو سره د نښتې په ترڅ کې اته طالب وسلوال وژل شوي او پنځه تنه نور یې ټپیان دي. د ځواک وینا په دغه نښته کې دوه تنه امنیتي ځواکونه هم وژل شوي او درې نور یې ټپیان دي. ځواک زیاتوي چې امنیتي ځواکونه وتوانېدل هغه نښتې چې طالبانو هغه سیمې چې پوستې چې طالبانو نیولې وې بېرته په خپل کنټرول کې راولي. په ننګرهار کې د امریکا بې پیلوټ الوتکې برید په ترڅ کې شپږ تنه طالب وسلوال ووژل شول. دغه عملیات تېر مازدیګر د لالپور ولسوالۍ په اړوند سیمه کې د طالبانو یو پټنځای په موخه ترسره شوي دي. د ننګرهار امنیه قمندانۍ ویان حضرت حسین مشرقي وال وایي په لالپور کې د طالبانو یو مشهور قمندان هم د وژل شویو په ډله کې دی. په کابل کې د تېرې ورځې دوو ځانمرګو بریدونو په ترڅ کې پنځلس تنه وژل شوي او له پنځوس تنو زیات ټپیان دي. د ځانمرګو برید کوونکو دوه ډلو د پولیسو شپږمې حوزې او د ملي امنیت نولسم ماموریت باندې برید وکړ. د پولیسو شپږمې حوزې کې د مسله بریدګرو او د هیواد د پوځیانو ترمنځ نښته له اتو ساعتونو وروسته پای ته ورسېده. طالبانو د دغو دواړو پیښو پړه پر غاړه اخیستې ده. نورحال په رپورټ کې. د کابل سکوت یو ځل بیا مات شو. پرون غرمه نږدې دولسنیم بجې لومړی یو ځانمرګي د چاودېدونکو توکو ډک موټر ته د شپږمې امنیتي حوزې مخې ته چاودنه ورکړه او د بریدګرو یوې بلې ډلې پر دغې حوزې برید وکړ. ما مطمئن شدم گفتم شاید که بمب انفجار بود خلاص کسی نباشد، اما دو نفر سه نفر لباس شخصی در جانشان بود، پرتله داشتن، پرتله پلاستیکی داشتن، بسیار سینای خرد بودن، تقریبا از 19 20 سالا بود، بیست ساله بود که برطرف مردم ملکی و طبقه و ناز هر کسی که پیش می آمد خوش می آمد فهمیدی ضربه می کرد. این درگیری که دامه ای یک کرولای سرخ آمد سلاح ها را از کنی موتر که کشید که به ما ایدی سیر انداخت اینام داخل رفتم فیلان هم امونام در داخل هم ریپورتون وید چه دقیقه پیخه که در شپگم امنیتی حوزی تو چرواکی هم وجل شوی سرالده چه پا دیاره کرش میری نشتن تروریست ها از این کوچه که کوچه رای عام بوده که مردم محل مردم چارقلا از اینجا استفاده میکردن به رفت آمد وسایل و پیادهشان در همینجا به حمله موتربم صورت میگیره و چهار نفر مهاجم دو نفرش داخل مرکز جلب و جذب اردوی ملی و دو نفر داخل حوزه پلیس کوشش میکنن شوند مهاجمین هر چهارش توسط نیروهای امنیتی از بین برده شده
از اثر از این حمله در حدود 15 نفر که بیشترینش افراد ملکی هستند که در سه طبقه اوناس است شهید شده و 50 نفر زخمی است. موږ په کابل کې وروستي بریدونه غندو. دې بریدونو یو ځل بیا خلک په ویر کړل. دا ډول بریدونه هیڅ د منلو نه دي. موږ د پیښې له قربانیانو سره خواخوږي یو. دې پیښې یو ځل بیا وښووله چې پرېکنده ملاتړ ماموریت څه موخه لري. موږ د افغان ځواکونو روزنې ته دوام ورکوو او ورسره مرستې ته هم دوام ورکوو او دا هڅې به لا پسې ډېرې کړو. بل پلو له دغې پیښې 15 دقیقې وروسته د نورو بریدګرو په 12مه حوزه کې د ملي امنیت 19 ریاست په نښه کړ. له یوه ساعته نښتې وروسته بریدګر ووژل شول. ویل کېږي چې دغه پیښه کې له 40 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. داسې ښکاري چې ځانمرګې بریدونو له کابل سره ژوره اړیکه موندلې او د جګړې د ختمولو په موخه د افغانستان د حکومت د سولې هڅې هم پایله نه ده لرلې. یو شمېر امنیتي قمندانانو د خپل فرمان لاندې سرتیرو څخه ناوړه ګټه نه کړې. د قاطع ملاتړ ماموریت د دغې مسلې په تایید سره وایي چې د امنیتي قمندانانو د ناغېړي او کمزوري مدیریت له امله سرتیري د جګړې په ډګرونو کې چندانې لاسته راوړنې نه ترلاسه کوي. د افغانستان امنیتي ځواکونو کې د کمزوري مدیریت په اړه د امریکایانو اوږده نیوکه. دغه غونډه کې د قاطع ملاتړ د ماموریت ویاند وایي چې د امریکایي جنرالانو موندنې ښیي د جګړې په ډګر کې د سرتیرو کمزورتیا له دې امله ده چې قمندانان یې لاس لاندې کسانو ته پاملرنه نه کوي. په همدې حال کې جنرال چارلز کلافلند وایي چې حکومت د امنیتي ځواکونو یو شمېر فاسد قمندانان محاکمه کوي. حکومت د دفاعي ځواکونو د بیکاره او فاسدو قمندانانو د ځای پر ځای کولو په برخه کې ګام پورته کړی. یو شمېر قمندانان یې یا پوځي محکمو ته معرفي کړي او یا هم تر عدلي او قضایي څار لاندې دي. د ناټو دغه ویان دغه راز په افغانستان کې د داعش د کابو کولو په اړه وویل. د کلافلند په وینا د همګړی داعش د ننګرهار په درې ولسوالیو او د کونړ په ځینو برخو کې شته. داعش ډله له اوس او اورپکو سره اوس د ننګرهار په درو ولسوالیو کې فعالیت لري. امنیتي ځواکونو د تیر کال په ترڅ کې د دغې ډلې پر ضد په دغه ولایت کې ډېرې بریدونه کړي. دغه ځواکونو زموږ هوایي ملاتړ لاره، خو په لویه کې د افغانستان دفاعي ځواکونو دغه بریدونه کړي. د قاطع ملاتړ ماموریت ویان زیاتوي چې د افغانستان پوځ به د 2018 کال تر پایه 8 نورې جنګي چولکې هم ترلاسه کړي چې له دغو چولکو سره به د چولکو شمېر 1400 ته ورسېږي. د افغانستان حکومت هیله لري چې د 2020 کال تر پایه به د هیواد هوایي ځواکونه پر ځان بسیا شي. د بغلان ولایت تاله او برفک ولسوالۍ د طالبانو لاسته سقوط وکړ. سیمه ییزې سرچینې وایي طالبانو وړمه شپه پر دغې ولسوالۍ برید پیل کړی و چې د سختو نښتو په ترڅ کې په پایله کې پرون له غرمې وروسته وتوانېدل د یادې ولسوالۍ اداره په خپل کنټرول کې راولي. په دغه پیښ کې درې پولیس وژل شوي او طالبانو ته هم مرګ ژوبله اوښتې. دا لومړی ځل دی چې طالبان د ژمي فصل کې یوه ستراتیژیکه ولسوالۍ تر خپل کنټرول لاندې راولي. طالبانو په کندوز کې نوې تګلاره تر لاس لاندې نیولې او په امنیتي لیکو کې د نفوذ په هڅه کې دي. د کندوز امنیتي چارواکي وایي څو تنه افسران د ملي اردو او پولیسو سرتیري په همدې تور نیول شوي دي. نورحال په ریپورټ کې. د کندوز ښار ارامه شپې، هغه ښار چې یو دوه کاله کېږي چې خپله کراري یې له لاسه ورکړې، د شپې نیمایي ده. په دغه شپه کې د کورنیو په تیره د ښځو ګرځېدل په ظاهره ښیي چې ښار قرار قرار خپله آرامي بیرته ترلاسه کوي. حتی دغه شپه کې د کندوز ښار هټۍ خلاصې دي. هټۍ وال وایي چې د سهار تر 3 بجو پورې مشتریان لري. راضی نباشیم 24 ساعت دکان ما ایناست به بیادرهای ما مالی باید 24 ساعت مده خدمت مردم است. دل ما جمع از امنیت از مشکل نیست. دکانداری خدا میکنه. د ښار په بیلابیلو برخو کې امنیتي پوستې جوړې شوې. امنیتي ځواکونه شپه او ورځ چمتو او لاس په ماشه دي او دا ډول هر موټر ته د درېدو لارښوونه کوي. د دې سربیره امنیتي ځواکونه په ښار کې د ګزمې په حال کې دي. دوی د کندوز ښاریانو ته ډاډ ورکوي چې د تیر کال ناورین به تکرار نه شي.
که دیگه دشمنای وطن نمیتونه که قندوز دیگه در تحت تصرف خود بیاره. این هدفایش می خود در گورستان خواهد بود. برای مردم نان ما میست که تا فامیل یک قدر خون ما سازی دفاع میکنیم از قندوز و امنیت است. کسایی که فامیل رفتیم ماجر شدیم میتونم که پس به ولایت قندوز برگردیم. در شپه که موږ د ښار بیلابیلو برخو لکه زاخیلو، زرخرید او حتی د چاردرې ولسوالۍ ته ځو، خو طالبان اوس په کندوز کې نوی تکتیک غوره کړی، د امنیتي ځواکونو په لیکو کې نفوذ. وروستیو څو میاشتو کې د ملي اردو او پولیسو څو افسران د همدې هڅو له امله نیول شوي. خوشبختانه هر څوک چې دوی ګمارلی دي د دې شوم هدف لپاره زر تر زره انشاءالله کشفی ارگانونو په خپل هغه خپل فعالانه ونډه تر سره کړي گرفتار شوی. جمعا موږ په مختلفو جرمونو او جنایتونو د دوی کې او په بعضی سیاسي حرکتونو او استخباراتي حرکتونو د دوی کې یو سل و شپیته کسه گرفتار شوي دي. دلته هزار چیز کده با ما ای مهمتر است، بارزشتر است که ما باید صفیف خود از این طور اشخاص که خائن با وطن، با دین و با قندوز، خصوصا ما چون از قندوز صحبت میکنیم، از چهار ولایت شمال شرق باشه او را ما پاک بسازیم و تصفیه بکنیم. خود قندوز ښار د اوسیدونکو لویه پوښتنه دا ده چې آیا اوسنی کراری به دایمي وي او د طالبانو سپین رنګه بیرغ به د هیواد د درې رنګه بیرغ ځای ونه نیسي؟ د سرپل ولایت کوهستانات ولسوالۍ په شمال کې د ترهګرو د ښوونې او روزنې په مرکز بدله شوې ده. د یاد ولایت ولی ویاند وایي شاوخوا 4000 ترهګر چې داعشیان هم پکې شامل دي په سرپل ولایت کې فعالیت کوي او داعش ډلې خپل فعالیتونه ډېر کړي دي. د سرپل ولایت د چارواکو په وینا 12 میاشتې کېږي چې حکومت په دغه ولایت کې د ترهګرو لمنځه تلو لپاره هیڅ ګام نه ده پورته کړی. دلته د نهو ولایتونو ویاندویان د خبری غونډي پر مهال د ولایتونو د وضعیت په اړه رسنیو ته معلومات ورکوي. په دې ترڅ کې د سرپل والی ویاند وایي چې د کوهستاناتو ولسوالۍ د ترهګرو د روزنې په مرکز بدله شوی او د دغه ولایت ډېرې ولسوالۍ ناامنه دي، خو بدخشان کې د طالبانو بریدونه پر شا تمبول شوي. هفت ماه میشه که د ولایت سرپل در نقطه مرزی میان ولایت سرپل که یکی از ولسوالی‌های ما به نام صیاد است و همچنان ولایت جوزجان، به همین ترتیب ولایت فاریاب که ولسوالی‌های قوشتیپه و جوزجان قوشتیپه و درزاب جوزجان در بر می‌گیره، اینجا در حال سربازگیری است. خیزش‌های مردمی خیلی موثر واقع شد در بدخشان. در سال 1395 شاید در بعضی ولایات مشکلات وجود داشته، اما در بدخشان خیلی مدیریت خوب و هماهنگی خوبی داشتن که تانستن در کنار نیروهای امنیتی از بدخشان دفاع بکنن و عملات دشمن در بدخشان مثل سالهای گذشته دفع بکنن. بلوری د کندوز او فرا ولایتونه چې سرحدي ولایتونه دي، په دې شپه ورځو کې داسې رپورټونه خپاره شوي چې ایران او روسیه د طالبانو ملاتړ کوي او دغه ولایتونه امنیتي ګواښ سره مخ دي. رسانه ها همه آگاه هستند که چندی قبل هم تهاجمات دشمن بالای مرکز شهر بودند که البته تانستیم که با مدافع قهرمانه از هجوم بزرگ دشمن که تحت نام فتح فرا بود که با کشته و زخمی شدن بیش از 500 طالب انجامید. لدی سره په یو وخت کې پلازمینې ته نږدې هم د طالبانو فعالیتونه تر سترګو کېږي. طالبان د کابل په 60 کیلومتری یعنی پروان کې بیش از 4 عملیات مشترک که از جانب نیروهای ائتلاف مقیم بگرام و نیروهای امنیتی پروان صورت گرفت، ضربات مهلک برای پیکر دشمن در این نقاط وارد شد که دشمن توانایی خودش در برابر نیروهای امنیتی و علاقه برای تصرف ولسوالی‌هایش اونجا از دست داد. په تخار، بادغیس او سمنګانو کې هم د مخالفینو فعالیت لږ تر سترګو کېږي، خو د ناقانونه وسلوالو ډلو شتون بیا د حکومتوالۍ بهیر له ننګونې سره مخ کړی. د امریکا دفاع وزارت له ترهګرو ډلو سره د مبارزې لپاره خپله نوې تګلاره سپینې ماڼۍ ته استولې ده. د امریکا دفاع وزیر جیمز ماتیز ویلي د دغه تګلاره کې د ترهګرو ډلو په ځانګړې توګه داعش ماتې لپاره دوه پوځي او غیر پوځي ټاکنې شاملې دي چې افغانستان او پاکستان هم رانغاړي. د امریکا دفاع وزیر دغه راز ټینګار کړی چې نوې طرحه کې د پاکستان په خاوره کې د ترهګرو ځالو لمنځه تلو لپاره متفاوته ټاکنې هم شاملې دي.
په همدې حال کې دونالد ترامپ د امریکا له ټولو متحدانو غوښتي ټول نړۍ څخه د ترهګرو ډلو په ځانګړې توګه داعش له منځه تلو لپاره همکاري وکړي. د ترهګرو ډلو په تیره داعش پر وړاندې مبارزه سپینې ماڼۍ ته د امریکا د دفاع وزارت نوې طرحه. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي چې د دفاع وزارت ته یې لارښوونه کړې تو د داعش په ګډون د ترهګرو ډلو د لمنځه وړلو لپاره پروګرام جوړ کړي. څرنګه مې چې ژمنه کړې وه د دفاع وزارت ته یې لارښوونه کړې څو د داعش په ګډون د ترهګرو ډلو د لمنځه وړلو پروګرام جوړ کړي. دغه ډلې له وحشي انسانانو جوړې دي چې د مسلمانانو، مسیحیانو، ښځو، ماشومانو او د ټولو ادیانو ټولوژنه یې کړې. موږ له خپلو متحدینو په تیره د اسلامي نړۍ له متحدینو سره د ځمکې له مخ څخه د شیطاني دښمن د لمنځه وړلو لپاره مرسته کوو. له دې سره سم امریکایي رسنیو ویلي چې په دې اړه یوه تګلاره سپینې ماڼۍ ته استول شوې، هغه طرحه چې د اوباما د واکمنۍ پر مهال جوړه شوې وه او په سیمه ییزو ځواکونو تکیه کوي چې د عراق او سوریې سربیره افغانستان او پاکستان هم پکې شاملېږي. د داعش پر وړاندې د مبارزې لپاره مو نوی پروګرام سپینې ماڼۍ ته وړاندې کړی. په دغه پروګرام کې باید د بنسټپالو سازمانونو د ماتې لپاره له پوځي ملکي ټاکنو څخه کار واخیستل شي. دغه طرحه کې به د ترهګرو د ځالو د لمنځه وړو او د دوی د مالي سرچینو په اړه متفاوته کړنې شاملې وي. د قاطع ملاتړ ماموریت قومندان جنرال جان نیکولسن یوې پوځي مجلې ته له مصلحتي متحدینو ویلي او ویلي دي چې افغانستان او پاکستان کې د ترهګریزو شبکو شتون امریکا لپاره لویه اندېښنه ده. د حقانی شبکه، طیب الاحکار، القاعده او داعش دغه 15 ډلې دي چې یو بل بشپړوي. د ازبکستان اسلامي حرکت او د پاکستاني طالبانو تحریک یوه نازکه اړیکه جوړه کړي. نو له دې امله موږ ګورو چې دغه مصلحتي متحدین که چیرې یو ځای شي موږ ته به لویه اندېښنه وي. خو د سیاسي چارو شنونکي د دغې موضوع په اړه بل ډول لیدلوری لري. در مورد داعش افغانستان و پاکستان و در قضای افغانستان حرفی به زبان نآورد. به باور من سیاست های ترم در مورد افغانستان تا هنوز فیصلی موسومی و تکتاکی است نستردش. در ترهگرهای پر وړاندې مبارزه هغه موضوع ده چې د افغانستان او پاکستان تر منځ ډیر ترینګلتیاوی رامنځته کړي. په نوی مورد کې د پاکستان په سند ایالت کې د لال شهباز قلندر په زیارت کې له برید وروسته یې د ترهګرو اتاویه کسیزه نوملړ کابل ته سپارلی او د دغو کسانو د نیولو غوښتنه یې کړې. روښانه نه ده چې دواړه هیوادونه به له کومې هوکړې سره د دوی پر وړاندې ګام پورته کړي. ټاکل شوی د نړۍ اسلام علما د افغانستان اوسنۍ جګړې په تړاو راتلونکي میاشت کې ناسته ترسره کړي. د اسلامي همکارۍ او سازمان مشر ویلي د نړۍ اسلام علما به په دغه ناسته کې د افغانستان جګړې په اړه له اسلام څخه ناسم تفسیر او تعبیر په هکله خپل دریز روښانه کړي. اما حالا د افغانستان حکومت د تماس نړیوالې ډلې په ناسته کې له اسلامي هیوادونو غوښتي څو په هیواد کې د روانې جګړې په تړاو د اسلامي شریعت له مخې خپل دریز په ډاګه کړي. د افغانستان په اړه د 500 هیوادونو په شتون کې د تماس نړیواله غونډه، هغه غونډه چې کوربه یې سعودي عربستان دی او برخوال یې په افغانستان کې د سولې په ټینګولو ټینګار کوي. د تماس په نړیواله غونډه کې د ملي یووالي حکومت یوه پلاوي برخه اخیستې. دغه غونډه کې د اسلامي همکاریو د سازمان مشر ټینګار کړی چې د اسلامي نړۍ د علماو غونډه چې ټاکل شوې راتلونکي میاشت افغانستان کې د جګړې په اړه جوړه شي او تمه لري چې د دیني ارزښتونو تیروتنو تعبیر او تفسیر اصلاح شي او افغانستان کې د بیلابیلو دیني مکتبونو پیروان زغم ته وهڅول شي. اجرایي ریاست وایي چې دوی د افغانستان د جګړې په اړه د علماو د غونډې د جوړولو غوښتونکي دي او ټینګار شوی چې باید د اسلامي نړۍ علما په دې اړه خپل دریز روښانه کړي. زموږ ډېر تمرکز پر دې و چې موږ د اسلامي هیوادونو په منځ کې د افغانستان د جګړې پر خلاف باندې یوه همغږي ایجاد کړی سو، ځکه چې اوسنی جنګ په افغانستان کې د اسلام تر نامه لاندې روان دی او ضرورت دی چې د اسلامي نړۍ هیوادونه مشخصا د اسلامي نړۍ علما په دې برخه کې د اسلام له درس څخه د دې جنګ پر ضد باندې بحث وکړي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د تماس نړیوالې ډلې برخوالو په افغانستان کې سوله، امنیت، اداري فساد او د اقتصادي همکاریو په اړه بحث کړی.
نقش افغانستان در مبارزه با توریسم این که یک و نیم دهه در خط اول نبرد با توریسم بوده ستایش شده و همچنین از روند گفتگوهای صلح افغانستان اعلام حمایت شده با ویژه پیشرفتهایی که در زمینه گفتگوهای صلح و امضای موافقتنامه صلح با حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار صورت گرفته از این اعلام پشتیبانی شده. ما امیدوار هستیم که از این نشست یک پیام عملی بر بخیزه به نفع تقویت پروسه صلح و آشتی ملی در کشور. خود اسلامی نړۍ د علماو له غونډې څخه د ولسي جرګې د غړو غوښتنې څه دي؟ سوابق نشست ها را که ما دیدیم، نشست های متعدد را در قطر داشتیم، در دوحه، در خود عربستان چند بار بوده، در خود پاکستان بوده به واسطه امریکا و چین، نتایج ملموسی را نداشته. این کشورهایی که عضو چنین کنفرانس هایی هستند بیشتر منافع پاکستان را مد نظر میگیرند تا منافع افغانستان. تا زمانی که منافع پاکستان بر منافع افغانستان ترجیح داده شود، اصولی را که مردم افغانستان ما انتظارش را داریم به اصول ما نمیرسیم. طالبان او نور ترهګری ډلې له کلونو راهیسې په افغانستان کې د اسلام په نوم جنګیږي او د ملي یووالي حکومت باور لري چې د اسلامي نړۍ د علماو لخوا په هیواد کې د روانې جګړې ناجایزه بلل کولی شي په هیواد کې د جګړې داعیه تر پوښتنې لاندې راولي او دغه راز د جګړې په کموالي اغیز کولی شي. د سیمه هیوادونو منسجمه او همغږي کړنه به په سیمه کې د تلپاتې سولې ټینګښت، ټیکاو او هوساینې لامل شي. پاکستان کې د افغانستان سفیر چې په اسلام آباد کې د ایکو اقتصادي ناستې کې ګډون کړی وایي د سیمه هیوادونو له ګډې همکارۍ پرته د امنیت او ثبات ټینګښت ناشونی ده. نوموړي ویلي د تلپاتې سولې او استقرار لپاره اړتیا ده څو سیاستونه بدلون وکړي او د هیوادونو ترمنځ اعتماد رامنځته شي. نوموړي د پاکستان لومړي وزیر څخه هم چې دغه ناسته کې حضور درلود غوښتي د تورخم سوداګریزې لارې د ژر خلاصون لپاره هڅه وکړي. په اسلام آباد کې د ایکو سازمان د همکارۍ او دیارلسمه غونډه جوړه شوه. دغه غونډه کې د افغانستان دولت پیغام په اسلام آباد کې د افغانستان د سفیر حضرت عمر زاخیلوال لخوا د غونډې برخوالو ته ولوستل شو. پاکستان د پراخ سوداګرۍ د پراختیا غوښتونکی دی څو د ټولو هیوادونو د اقتصادي هوساینې برخه کې د پام وړ پرمختګ وشي. د ایکو سیمه د اقتصادي ودې لپاره ښه جغرافیه لري، خو د اقتصادي همکاریو پراختیا کولی شي چې موږ ټول موخې ته نږدې کړي. زاخیلوال زیاته کړې چې ترهګرۍ د سیمې هیوادونو ته لوی زیان اړولی او د دغه ګواښ له منځه وړل د سیمې هیوادونو همغږۍ ته اړتیا لري. دغه مسله کې ټول یو نظر لري او وایي چې سیمه ییز اقتصادي تړاو کولی شي په سیمه کې د تلپاتې سولې لپاره اسانتیا برابره کړي، خو هغه څه چې لیدل کېږي دغه همکاري سوکه ده. د غونډه کې د افغانستان سفیر وویل چې د ایکو د غړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي خنډونه باید له منځه یوړل شي او د سیمې د ټولو هیوادونو د سوداګریزې ودې لپاره د لویو بنسټیزو پروژو له لارې د ټولو هیوادونو نښلول اړین دي. زموږ په سیمه کې د هر هیواد غوښتنه بیله ده، ځینې انرژۍ ته اړتیا لري، ځینې ټکنالوژۍ، د روغتیا، کرنې او روزنې په بیلابیلو برخو کې، او دغه ټولې غوښتنې د اقتصادي یووالي لپاره اسانتیا برابروي او د دې لامل کېږي چې زموږ د هیوادونو ترمنځ امنیتي او سیاسي همکاري رامنځته شي. زاخیلوال زیاته کړې چې د افغانستان دولت د سیمې د هیوادونو او ایکو سازمان د غړو هیوادونو په مرسته ژمن دی چې د لویو اقتصادي پروژو لکه ټاپي، کاسا، توتاب او اوسپنې پټلۍ د لویو پروژو د عملي کولو په برخه کې ګام پورته کړي. زاخیلوال د غونډې له برخوالو غوښتي څو د لویو اقتصادي پروژو په برخه کې بیړني ګامونه پورته کړي. زاخیلوال دغه راز د تورخم پولې ته چې له تیرو دوه اونیو راهیسې تړلې اشاره کړې او د پاکستان له لومړي وزیر څخه یې غوښتي چې د دغې لارې د پرانیستو په برخه کې ژر ګام پورته کړي. نوموړي ویلي چې له دې امله ډېر زیان سوداګرو او عامو خلکو ته رسېدلی. او دا هم نړیوالې پېښې. د ډونالډ ټرمپ مرستیال مایک پنس اعلام کړی چې ټرمپ به په راتلونکو ورځو کې د امریکا خاورې ته د څو مسلمان هیوادونو د ورتګ مخنیوي په اړه نوی اجرایي فرمان صادر کړي.
مایکل سی بی اس سره په مرکه کې اعلان کړی چې دغه فرمان به په راتلونکو ورځو کې صادر شي. ویل کېږي په نوي فرمان کې د عراق نوم د دغو هیوادونو له فهرست څخه حذف شوی ده. او وروستی خبر هم دا چې انګرام الکار په ترکیه کې له ترهګرو سازمانونو څخه د ملاتړ په تور د یو آلماني خبریال نیولو له امله نیوکه کړې. د آلمان لومړی وزیر ویلی آزاد مطبوعات د دیموکراسي اساسي اصل دی او د دغه آلماني خبریال د خوشې کېدو غوښتونکی شوې ده. د آلمان دولت بیا د آلماني خبریال نیول کېدو په تړاو په انقره باندې فشارونه زیات کړي دي. قدرمن لیدونکو دا د مال خبري ټولګه چې تاسو ته وړاندې شوه، لنډې دمې وروسته د خبر څنډه وړاندې کېږي. زموږ سره اوسئ.